الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وقال الله تبارك وتعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وقال تعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عذابا من عنده ثم لتدعنه ولا يستجاب لكم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: إذا عزمت أمتي الدنيا نزعت منها هيبة الإسلام، وإذا تركت الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر حرمت بركة الوحي، وإذا تسابت أمتي سقطت من عين الله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: كيف أنتم إذا طغى نساؤكم وفسق شبابكم وتركتم جهادكم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: لغدوة في سبيل الله أو روحة خير من الدنيا وما فيها. اللهم صل على محمد. أما بعد، كما إذا كنت اردو دعوت مبارک محنت دا زمون د استاد سے د قیامت ورځې پورې د هر مسلمان ذمہ دار ده. زمون د اجتماعات زمون د شب جمعې په ټول عالم انسانیت کې او بارزم زمګه کې د اسمان لاندې چې څومره محنت روان ده، د دې ټولو محنت نچوړ د انسان کامیابي ده چې انسان هغه خپل اصلي کامیابي وپېژني. زموږ بعضې خلک مال ته کامیابي وایي، بعضې خلک حکومت ته کامیابي وایي، بعضې خلک اقتدار ته کامیابي وایي، بعضې خلک دنیا نور شیانو ته کامیابي وایي. مګر کامیابي او ناکامي دا د مادي اسباب پورې تړلې نه ده. کامیابي او ناکامي الله کریم د دین اسلام سره تړلې ده. هغه څوک کامیاب دي، الله کریم فرمایي: فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور. الله وایي کامیاب انسانان هغه څوک دي چې جهنم د اخلاقو جنت ته لاړ، مګر د ژوند د دنیا د دوکې سامان ده. مال دوکه راځي باندې خزان راځي، حکومت دوکه راځي باندې فنا راځي، او دنیا دوکه راځي باندې پاتې کېدل یعنې کل من علیها فان ده. اصلي کامیابي زموږ هغه کامیاب ده چې انسان جهنم د اخلاقو جنت ته لاړ. کامیابي د الله د احکاماتو نوم ده چې کوم انسان د الله احکامات پوره کوي. ان الابرار فی نعیم، نیکان خلک به د الله کریم په نعمتونو کې، وان الفجار لفی جحیم، بدان به د الله تعالی په غضب او په جهنم کې. ان رحمت الله قریب من المحسنین، همیشه به د الله تعالی په رحمت کې نیکان خلک لوي. الله پاک رحمت سره همیشه نیکان خلک کوي، دنیا کې هم آخرت کې هم. زمون د
چې د هر یو انسان تعلق د الله سره جوړ شي د سرونو خبرو مهنت دې باندې راشي چې د هر یو انسان یقین د مخلوق د خالق باندې جوړ شي د دنیا د په اعمالو د دنیا د په آخرت باندې جوړ شي د اسبابو د په اعمالو باندې جوړ شي د رواج د سنت طریقو باندې جوړ شي لکه زموږ او تاسو ژوند لپاره پیغمبر صلی الله علیه وسلم نمونه لګړې ده الله کریم فرمایي قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله الله یو زبردست اعلان کړی دی چې ای زما بندګانو ای زما حبیبه ته زما دې بندګانو ته واضح یو اعلان وکړه ستا دې امت ته خالص کره خبره ورته وکړه که چېرې تاسو د خپله دعوې کې رښتینې الله سره محبت کول غواړئ نو فاتبعوني ستا اتباع یې وکړي دا ستا په اتباع کې الله کریم فرمایي چې چا وکړه يحببكم الله زموږ سره محبت وکړه زموږ محبوبان جوړ کړه ويغفر لكم ذنوبكم بخښنه د ګناهونو ټول ورته وکړه او الله غفور رحیم ذات ټول وایا زموږ د پیغمبر اتباع دا دوه قسمه اتباع ده یوې د اعمال اتباع ده یوې د مقصد اتباع ده یو انسان د مقصد اتباع کوي د اعمال نه کوي دا کامل مؤمن کېدی نه شي یو سړی د مقصد کې د اعمال نه کوي دا هم کامل مؤمن کېدی نه شي د الله د محبوب د مقصد اتباع التبلیغ دعوت ته الله کریم پیغمبر ته فرمایي یا ایها الرسول ای زما رسوله بلغ دا د امر جهان او رمضان کې بلغ تبلیغ وکړه دعوت وچلوه ما انزل الیک چې تا ته ما نزول وحی کړی دی د قرآن دعوت وچلوه وان لم تفعل که تا دا دعوت ونه چلوه ای زما حبیبه ای زما رسوله فما بلغت رسالته تا د نبوت حق ادا نه کړ تا د پیغمبرۍ حق ادا نه کړ د دعوت په کار کې چا نه یېرېږه مه سیوازي بندګاران دې نه سره مطلب تاسو خلک جنجالونه کوي څوک دې په کارو مصیبت باندې ولي دې خبرو ته یېرېږه مه الله وایي والله یعصمک من الناس زه دې ساتم تا سره یم یا ایها المدثر ای شریک کا ونکیا قوم فانذر پاسګه ما خلک ویل